مدرسہ سیدنا عثمان غنی تختہ بند سواڑے کے د نوی تعلیمی کال آغاز وکڑے شو چې په دې کال کے بعد دینی علوم و سرا سرا دنیاوی علوم هم شروع کولے شي چې د ناظری حفظ او علم پورا کولو سره به ماشومان ته د میټریک پورې تعلیم ورکولے شي ولې د تعلیم دا سلسله به د دریم پاس ماشومان نه شروع کولے شي د مدرسې محتمیم مولانا ناصر منصوری بھائی چې موږ سره بهترین کوالیفائیډ سٹاف موجود دے چاچے دا دینی علوم سرا دنیاوی تعلیم ڈگریانی هم ترلاسه کړی دی هغوی اویل چې په دې کال کے بعد د تعلیم یافته تنانو د پارا پړومبنی زلبانه د وفاق المدارس دو کال کورس هم شروع کولی شي مولانا منصوری وائی چې د سکول په کلاسونو کې با عربی او خطاطی باندې خصوصی توجه ورکولی شي په دې موقع هغوی د غریب یتیم ماشومانو د پارا د فری داخلو اعلان هم وکړو دا ادارہ زما والد سے محترم 2003-04 کی دسو ملگرو پو حمایت سر اداغی پہ تعاون سر ادھر ولیوا اللہ جل شانہ خود اداغی قبر دنور دڑکی ننم الحمدللہ دا غد علم و دا حفظ و دا غباغ و بہار جاری ہے مسکول والو بوڑو نے اندیشی دا وفاق المدارس پنم باندی زمان دا مدرسوں پر بوڑی دا بوڑ امتحان جی وشی داغی نرستو بیا میاش دو چوٹی دا اولو کی اختر نبا قید رستو پر لسم دو لسم تاریخ پانی بیا داخلی چالو شی دا اولو کی اختر دا میاش دینا بیا مدرسو خپل ترتیب سوک پا شلم شروع کی سوک پا پیل لسم شروع کی بارال منگا نن افتدائی تقریبو کو وزا دا مدرسی متعلق دا ویل غوالا مجھے کم زمون سر دلتا دری حیش منصوبی جانے چی کم والا دلتا پا دیکی گی آگا کی بیسر زمون سر دی 120 کسان ہوئی پا 120 کسان ہوئی منگا مطلب دارے چی دا 50 کسان دا حفظ پا شعبہ کی ساتھو پینزی ویش او دا پا دی 70 کسان چی دیم دا منگا دا کتابون پا شعبہ کی ساتھو پا پینزو درجو کی پا دی 120 کسانو کی 100 الگان زمون سر عام طلابای او دا 20 الگان چی دی دا زمون سر دا یتیمانو کوٹائی چونکہ زمون سر 15 درجی دی پا یو درجہ کی منگا دا دو کسانو سٹونا خالی کری لس کسان منگ پا کتابونو کی دا یتیمانو پا کوٹا کیا لو او لس کسان منگا پا حفظ کی دا یتیمانانو پا کوٹا کی اخلو رہائش و کانا پینا ہر سا مطلب دل دا مدرسہ مہیا کی تر میڈیکل پوری نوے پاکی منگ دائے اسی طرح اس طرح دے چی ما پا دستر بندہ کی متاسو تو گوڑیو منگ کوشش کو چی کم دا درین پاس ما شمانی نو آخی تا که مثال آخر دیسی یو 15-20 وک پوری کسان برابری کنو منگا ہوتا پا دے مدرسہ کی سکورم چالو کو بارال باقیدہ پا دا سبقون افتیتا دا مولاین صاحبان چی تاسو تا پا نظر خکاری سدا ملگری ناسی سدا دا لال دفتر دا تولخ مطلب علمی بنیادون باندیم پا خال اکان دی او زیاد بکی تعلیم افتم دی دا چی وز دلتنا سو مولانا سب دا لگا مطلب دا چی حالیم ام دیو قواسرا پا کمیونکیشن انجینئرنگ کی ایم ایس کڑے دی دا مولانا سب چی ناس دا بیت السلام فاضل دی دا مولانا سب دا دارنم کراچا فاضل دی چی دا دور مولانا گان صاحبان چی کم ناس دی قابلان او تکڑا خلق دی بہر جو بہترین ٹیم مو دے بیرے لا منتخب کرے دے ان شاء اللہ پے اونے وی اعظم سره با د خپل کار آغاز کو دی علماء او اولا او ثانیہ د دې په ذمہ باندې دی او دی چون کې سبقونه ټول په عربي ما حدونو کې ویل دي تو ان شاء الله تعالی الرحمن چې کوشش وکړو د عربی به یو مستقل کلاس اخلو د خطاطه به یو مستقل کلاس اخلو چې د لکانو خطونه وسره خولي ما قاعده د کې بعضه می د ذکر مجلسی ماهانه یو اصلاحي بیانی د ذکر او د ختم خواجاګان ترتیب مونږ چون کې جواد مولانا سیف دی عبد الله مولانا سیف دی د خلقون سره وابسته دي یو صوفي او تبلیغي او خانقاهي او تعلیمی وړو کې غونډه مرکز دی چې غیر بنیاد خو ان شاء الله کوشش وکړو دا پروګرام به مخه تبیا یو کړه چې موږ سره بزیات نه زیات یو سلور شپږ سیټونه خالی پاتې او د یتیمانو یا د هغه د کوټې نه علاوه چې زموږ ملګری هغه استادان دي یا مطلب دا دی چې کلرکان دي یا مثال سکول کالج ته ځي په برسه تعلیمي ادارې کې هغه ملازمین دي د هغې لپاره وفاق المدارس یو 2 دراسات دینیه په نوم باندې کور چالو کړی ان شاء الله تعالی الرحمن ماسپښین وروسته به هم وایو د تکرار او د مطالعې لپاره باقاعده نگرانان دي دلته 15 کسان په مدرسه کې زموږ سره مدرسین رهایش پذیری نو مستقل به د هغې سبقونه هم کېږي د نوکر پیشو خلکو لپاره یعنې داسې خلک چې هغه کم د سار نه دی وزګار نو هغې که ماسپښین د راتلو کوشش کوي نو ان شاء الله تعالی الرحمن دراسات به پړاوو